چغتا زدا دخلو کیارا دے صاحب کی الہاد شاہ جی گل تحریک اصلاحات چارمین نازی جیتا جگر رحمت اللہ تعالیٰ کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین اٹول ناوالزا دے اللہ تعالیٰ شکر ادا کوں بیا دے خپلو جرتی ترنو عزت منو دے زیرا نوخار اور تحصیم دے پابو دے درنو مشرانو دے دخ سرسرا دے مطرح چکم پارلیمنٹیرین راغلی دی دے اغو اسرا دے چیئرمین اور دے میڈیا مرگرو او دنوں پورو دہو خلقو چی چائم پر دغنن پروگرام کی کم محنت کرے او کم عزت و درنا وقت مولا رکھرے دو گھٹولو پیرا شکر یادا کو زبیا بالخصوص دا پابو دا خلقو دیر مشکوریم مزرع الفاظ نشتا چیز پا کم طریقہ بانستا سو شکریا ادا کم زکا چکلے یو بد وقت پا دا صبح باندرو او بیا دا بد وقت مو پا کبائی پیل باندرو او مو پا کورکی دلو نو تاسی دے پا مو عوامو چو پا کم طریقہ باندے مو دے تختنوالے و دے اسلامیت کم دے روگری حق ادا کرے دے پا غا باندے زلتا سو تا سلام پیش کم او ستا سو شکریہ ادا کم دا بیلا خبر را چکلا بد وقت راغلو خلق زمون دے رکونا تختی دل خوزب بخپلا علاقہ کے دا کراچی نارالن کی نیستا نو دا وزیرستان در باجاولا پورے طول خلق بکور شو او کم پولو دا لار خو الحمدللہ زما دا جمرود او لنکوتان او دا ملاغور تاسیم چکم زما کونسجوسین دا آغا بکور رو شو او دوباره خان جموز دلتا یو کسیم را آباد شویم دیستازو پا دی بابو تاسیم که دلتا یه جای در دون اسمه که اغیش دی دلتا دا او اخپن رو نمائندگی را دلتا را غلیم دی نه دا او مشران نو ما آغا وقتی دازی موالی پورک را چه با اخپن علاقه دی پا دشتگردی که دے خلقو پہ کورکے دونا دے ظلم زیادینا اور دے بے حقینا بچ کرا دے آگے فائدہ صرف ما خبر علاقی دے انہا رسا والا دے آگے فائدہ کے پر پختونخوا دے ورسے دا پتو آزار تیرہ کے پدہ ملک کے دا سے حالات ہو بیا سپیشلی زمک پدہ بین کے کہ سوک الیکشن کمپین تا نشو رہا ہوتا ہے خوزو پا 2013 کے تولی دلل چپ خیبر کے پا 2013 کے سر الیکشن دا رہوا تب ما دا ٹولو پختانو عزت بچ کرو ما دا ٹولو پختانو رنگ خکڑو بیار آگے نا بخلو خمزر بور شو اور 2013 الیکشن کن پینے ہو بیار زمان صوبہ دا صوبہ ملک دنے نا چیتا تا یہ سر حد بہر کم موک سرنو جنگ دلے زمان دا نور سوپے اور دلو نٹی کی دی بلوچستان دے افغانستان اور ایران سرا اور سمندر سرا جنگے دلے کراچی دے انڈیا اور دے سمندر سرا جنگے دلے پنجاب دا انڈیا سرا جنگے دلے اور زمان سوپ کشمیر چھلے اگا ہم دے انڈیا سرا جنگے دلے گلگت چھلے اگا ہم دے چائنا سرا جنگے دلے زمان خیبر پختونخوا سوپا زکا روز تو باتے شلے دا زکا زمان دو صوبے اہمیت نو چی دا تخش چرتا انٹرنیشنل بارڈر سا لیگ نو چرتا بارڈر سا جنگ دلے نو الحمدللہ ما نصر داو کرل چی پا ملکی دنے دا لے خیبر پختونخوا دے پا خیبر پختونخوا دے ٹول کمونو چی پا ایک اکثریت دے پختانو دے اہمیت نو پا ملکی نن خیبر پختونخوا لویا خیبر پختونخوا شوا نن خیبر پختونخوا مضبوط پختونخوا شوا نن خیبر پختونخوا اہمیت دمرا پیداو شو پا ملکے لکا سمرا اہمیت دے سندھ او دے بلوچستان او دے پنجاب دے ما دشتگردے آغا جر ختم کرو آغا دے ظلم پا ناگا میں ختم کرا چچا با دن تک اکلو ظلم نہ ہو را ابا چند تک دستل چند تک پاتے کی دل زمک میں لگا کیا بدرام پی سوکو مونگو تاسو پور پختانو پہ باندے بدرام بو ما دے ظالمانو دے قاتلانو آغا پا ناگا ختم کرا چھو مونگو ستاسو پا
نسلونه بده بدمنه بدمنه کې وای او دا ترقی او خوشحالي به یو امید نه وای پوره شوی. الحاج شاجی ګل زنده باد، الحاج شاجی ګل زنده باد، راجب خان زنده باد، راجب خان زنده باد. اوس ان شاء الله تعالی چې موږ د لوی پښتونخوا مضبوطه پښتونخوا جوړه کړه، نو ځکه زموږ د پارټي نامه اصلاحات کې خلکو پارٹی جوڑی کری اور وہی چکلا ما تا اوٹ را کئی ما منتخب کئی ما نا اختیار را کئی تو بیا بدل لکار کو خو اے پختانو اے اختیار پختون ہم خونو زتا سو تاوائی چیز ما پارٹی نما تازو ما تا اوٹ رو را کری زتا سو نو منتخب کری خو ما نستا سو آگا غم کرو آگا حق مدر بدا واغشتو حکمرانی کے پاتے شوے صوبہ کے یا مذہب پرست پاتے شوے چرتا یو کاروباری سرے یو اکانومی بانے پتول سرے اس دستا سودہ دے پاپورتا سر تحصیل خل چی دی چکم ٹوٹ پیورپ کی دی اگر کنی سلیخانہ دا سلیخانہ دا سلیخانہ خل ٹول بہر دی اگو تا دیتا ہوں خبرو زیادہ پتا دا چی اس خوچ اکانومی بانے اتنا معاشی حالات او تجارت بنو کی چمونگ دے یو کاسب دے تکر خانہ انہوں نے کہا ہمیں زوران اندر روزار نہیں ملے ہوئے گی ستاسو پناوہار کی چکے میں کر خانے لے دے بدا برگا غم ختم شوئے چکم لگ دے روزگار پکی ستاسو خطوطا ملو انشاءاللہ تعالی چھ ما سکڑے دی ما دے خیبر پختونخواہ دے پاکستان دے پارا کرے دی ما چھ سکڑے دی ستاسو احسان دے و پاکستانیان والا ولے ستاسو بچی و ستاسو نسرن ابا پاکستانیانو تا وائی چه قید اعظم ہو پاکستان جو رکھے ہو خو آئین لرتا من پختانو نو کا مکرو او بیا دام چه ما گورا تاسو نپے باندے پر نام کرائی نمی دا نقصان تاسو نپے در کرو نا دچا وینا تو انشوا بغیر دسو نقصان نا الحمدللہ آغا کارو شنی آغا تا یو جنگ پاکستان کرے وے اگر انو شکاو کہ چمون گو تاسو پختانو والا اوکرو او زمون گو تاسو پختانو احسان پا طولو پاکستانیانو وے من پا طولو دارو با نو کم دا احسان آنو چمون تاسو نا بغیر دے سو نقصان نا بغیر دے سا بہر فنڈنگ نا یا دے تو مک نا یا دے بدنامی نا بغیر من تاسو نا آگا اینے تکمیل پاکستان اوکرو چو پاکستان نن کچر تا دا این نو مکمل شو دا دا غیر وای نو اف ٹی اف کے با پاکستان بلیک لسٹ وای نن با ڈالر پر 500 روپے وای نن با دو رو پوری پ 500 سو شت دا وای نن با تاسو ہوری پ 2000 300 روپے کیل پا نہ رشتے خدا چے ما جو شون زدا سٹیج نہ دا میڈیا پ مخاما ټول پاکستان نہ تا وای دا ټول پاکستان نہ پوری دا مو مستاسو دو خور پر پختلو کو نہ انشاءاللہ چھے دے نوخار کمی مسئلی دی نو اگر ماتا پتا او بیا چچا لما یو خپل زمواری ور کرے دا چھے تحریک اصلاح دے پاکستان صدر مون مکر رکڑے نوخار ڈسٹرکٹ نا ماتا دا پتا دا چھے دا نا خان دے دا نا نواب دے دا نا خان دے کتاب او ساسو حق خوری او زان بجو لگی الحمدللہ دا با دا خپل جیب خرچا کئی لکسنگا دا نن پروگرام اوکو او نن دا نوخا او دا بابو او آمو تاسو تاوائی ساسو شملہ اوچے تکرا انشاءاللہ ہم نقا شام دے پا خدمت کم ساسو دا بابو دا نوخا شام حق جتے بھی کئی کئی لنکا رو تاسو دموم ایم پی ایگانو خبریں ہمو کرے چھ تاسو کاشیف مضبوط کرے دا دا کاشیف مضبوط والے ہو دے دا ستاسو دا نوخار و دا پاپو محبت والے ہو دے
چ کاشی منتخب شی مطلب دا چ تاسو په پنجابی سے تاسو په سندھی او په لوچی په سے زئی او تاسو دے دغه علاقے نه په هر په بل کس په سے زئی نو دا خبره چې او مش تاسو ته په خپل کور کې ناسو تاسو عمران هر څه مدار دی شی تاسو نو شری سره مدار دی شی تاسو د سرداری سره مدار دی شی دا خبره چې تاسو ته په خپل کور کې خپل مشر ناسو چې څه خبره او ته خدای را ولی ما او چې را ولی ما ان شاء الله تاسو نو مخ کې بزور او کاشف خان به ان شاء الله کما په هکې او زیاتی ستاسو د نوخار ډیسټریکټ سره شویل باغه کې زه ډیر خلکو سره ورګړم مجسم د کاشف خان خبره وکړه چې دا خبرې مو بیا موږ چې کله جلسه کوو نو په هغه کې به موږ تفصیلي خبرې کوو ان شاء الله موږ دا سیکریټ د کاشف جوړیدل زموږ یو بنیاد کې خوندې دی کوم چې په خدمت نه کولې نو ما به کاشف خان ته نه ویل چې تا ور سیکریټ کولا مخامخ کده هغه کاشف هغه کاستا ته زای باندې ناس ملاویږي چې هغه ستا خدمت پوره کولې چې هغه ستا خدمت کول غواړي نن د کاشف ته د سیکریټ خلاصې دل دا یو عملی هڅه خبره نه ده یو عملی خبره ده یو بنیادی خبره ده چې تا دې دفتر خلاص کړو چې څه خبره وي دلته راځی ان شاء الله تعالی نه به ستاسو حق سو خوړی شي که چا خوړلی وي هغه به درته واپس اخلو او چې کوم حق په دغه ملک کې د بټ آباد خلکو ته د مردار خلکو ته او د کوهان خلکو ته ملاویږي ان شاء الله هغه به د پبو په وجه باندې ټول نوخار ډیسټریکټ ته ملاویږي ان شاء الله تعالی زه یو بیا تاسو ته سلام پېښ کوم شکریا ودا کوم په دا عزت باندې په دا مضبوطوالي دا حوصله تاسو د کاشف مضبوطه نه کړه دا حوصله تاسو د شاجوګو مضبوطه کړه زه په دې کې نه شو چې دا کوم شران خان راغلی په تاسو کې ورستو پورا پورا خاندانونه دي په تاسو کې ورستو سونه او زرونه خلق دي زه دا نه غنم چې ما ته صرف نن دا درې سمور پیته سوا خلق ماستي زه دا نه چې ما ته پنځوس زره خلق ماستي زه کا چې تاسو تاسو د پنځوس زره خلقو نه باندې کیږي تاسو د پنځوس زره خلقو نه باندې کیږي ان شاء الله تعالی مستقبل چاغه په خپل خبرې کړې یو خبره یې باندې نکړه ما په دې ته نه الحمدلله هغه صدق نه کړې دي چې په حکمران نه دي کړې نو تاسو نه امید کیږئ ما ان شاء الله تعالی چې کوم خبرې عمران خان ته ولې او تاسو یې مرګرته په خبرو کړې له کیدو په کړې نو ان شاء الله تعالی اگر ټول کرونه به نه عملی طور باندې د تحریک اصلاحات پاکستان لیډرشپ پر کې کوي ان شاء الله زه یو ځل بیا ستاسو شکریا د کوم سلام ته پېښ کوم الله هم دا غشاش په اتفاق او په اتحاد د خاورې لپاره او خپل قوم لپاره لرا لکه څنګه نن موجود شه ډېر ډېر مهرباني والسلام واخر دعوانا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اوس په زمونږه د مرکزی سیکرټریټ افتتاح زمونږه چرمی صاحب پیر زمونږ ستر مشر الحاج شاجګو صاحب او تاسو ټول د کلی خلکو ته درخواست کوم چې په خپلو سیټونو باندې کښېنئ بس ما تکلیف مه کوئ او تاسو ته به ان شاء الله زمونږ کوم پروګرام کړی یکم چې زموږه کاستان دی دا ویډیو باندې ټول پالو زی او ټول ملګری پالو زی ټول ملګری چې سونه دي ټول پالو زی ټول پالو زی چې څنګه څنګه ټول ملګری زموږه دوستان زموږه انتظامی والا مهرباني مې پالو ښه ګلار وای بچی
پاکستان صدر کا شکریہ.